یعقوب مجاهد نن یک شنبه په کابل کې د یوې خبری غونډې پر مهال وویل چې د دوی د معلوماتو له مخې بی پیلوټ الوتکې د پاکستان له لارې افغانستان ته داخليږي. په دې اړه موږ ته دقیق او کره معلومات ځکه نشته چې زموږ رادار سیستم مکمل امریکایانو د خپل وتلو په حالت کې خراب کړی او د منځ څخه وړی دی. بیا هم چې زموږ کوم معلومات دوی د پاکستان د لارې و افغانستان ته داخليږي او د پاکستان د فضایي حریم څخه استفاده کوي. د پاکستان حکومت تر دا مهاله له خپل حریم څخه افغانستان ته د امریکایي بی پیلوټ الوتکو د داخلېدو په اړه څه نه دي ویلي. طالبان د افغانستان پر فضا د امریکایي الوتکو ګرځېدل یو تیری بولي او وایي چې دوی پر امریکا په دې باب اعتراض کړی دی. د چارو یو شمیر کارپوهان په دې نظر دي چې اسلام آباد واشنگتن سره د یو تعامل له مخې اجازه ورکوي چې د امریکا بی پیلوټ الوتکې افغانستان ته پرواز وکړي. داسې ویل کېږي چې پاکستان او امریکا هم توافق کړی چې امریکا به د پاکستان د هوایي حریم نه په استفادې سره دوی خپل بریدونه افغانستان کې جاري وساتي. او په تېره میاشت کې د زواهري وژل کېدل هم د دې یو بېلګه وه. پرصورت اتمر زیاتوي چې د امریکا د بی پیلوټ الوتکو سربیره د پاکستان الوتکې هم افغانستان ته اوښتې دي او ځینې ولایتونه یې په نښه کړي دي. اول دی باید دولت د پاکستاني مقامات سره دا خبره سپینه کړي چې د دوی بی پیلوټه تیارې د افغانستان ته رانشي او جدا په دغه برخه کې افغانستان عکس العمل وښیي. په تېرو وختونو کې پاکستانی ډرون الوتکې څو ځلې په افغانستان باندې راغلي او دلته یې بریدونه ترسره کړي دي، لکه په خوست کې، په پکتیکا کې او په کنړ کې. له افغانستان څخه د امریکا په مشرۍ د نړیوالو ځواکونو تر وتلو وروسته د تیر یو کال را په دې خوا د کابل سربیره په کندهار، هلمند او ځینو نورو ولایتونو کې د بی پیلوټ الوتکو د ګرځېدو په اړه راپورونه ورکړل شوي دي. امریکا د روان میلادي کال د جولای په میاشت کې په کابل کې د بی پیلوټ الوتکې په برید کې د القاعدې ډلې مشر ایمن الزواهری د وژل کېدو خبر ورکړ. د طالبانو د دفاع وزارت سرپرست د الزواهری وژل کېدل یوه ادعا وبلله، وویل چې په دې اړه څېړنې روانې دي. احمد شکیب دوست، د امریکا غږ، واشنگتن.